سلام، وخت مو په خیر ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته. پاکستان د عمران خان تحریک انصاف ګوند لریون بیرته پیل کړ. د پاکستان مخکنی لومړی وزیر عمران خان پلویانو د پلازمین اسلام آباد پر لور د حکومت زید لریون یو ځل بیا پیل کړی دی. د عمران خان تحریک انصاف ګوند مشران وایي د لریون تګلاره یې بدله کړې ده او اوس به لریون د ګډو کاروان په بڼه پرمختګ نه کوي، بلکې تر اسلام آباد پورې به د لارې اوږدو کې په هر یوه ښار کې غونډې کوي. نن پنجشنبه د پنجاب ایالت په وزیر آباد ښار کې د دې لړۍ لومړۍ غونډه وشوه چې عمران خان ورته له ویډیو لینک لارې وینا وکړه. کیغلی خان په خپله وینا کې هغه تورونه بیا تکرار کړل چې په وینا یې پر ده او ګوندي ملګرو یې د ډزو پیښې تر شا د پاکستان لومړي وزیر، کورنۍ چارو وزیر او د سرګري درې ISI یو افسر لاس درلود. د نوموړي په وینا د دې وژنې دسیسه په سپتمبر میاشت کې جوړه شوې وه او پلان دا و چې مذهب ته سپکوی به د دې وژنې دلیل وي. او د بجوا د پوځي چاوڼو سره مخکښه کارمودی نور غزېږي. د پاکستان پوځ په لومړي ځل د خپل اوسني مشر جنرال بجوا سیالکوټ او منګلا پوځي چونو ته سفرونه د الودایي سفرونو یا د مخخښې په توګه یاد کړي. دا ښایي چې کیدای شي جنرال بجوا په 9 نومبر د پوځ د مشرۍ موده سرته ورسیږي. جنرال بجوا د دې وړاندې پرون د پېښور پوځي چونۍ ته هم تللی وه. د پوځ په نننی بیان کې داسې څه نشته چې ګنې جنرال بجوا به د میاشتې په آخر کې څوکۍ پرېږدي، خو پوځي چونو ته د هغه سفرونو ته د مخخې کلمه کارول ښایي چې هغه د دغې نېټې سره کور ته ځي. د پوځ ویان جنرال ببر افتخار تېره میاشت ویلي وو چې اوسنی پوځي مشر به د خپلې دندې د مودې غځولو خواست نه کوي او په خپل وخت به د پوځ مشري پرېږدي. جنرال بجوا د تېرو 6 کلو راهیسې د پاکستان د پوځ مشر دی. د جنرال بجوا د کار د مودې ختمولو یا د پوځ د مشر په توګه د پاتې کېدو په اړه په اسلام آباد کې د سیاسي مشرانو او خبریالانو ترمنځ د ګنګوسو بازار له اوسه هم ګرم دی.